سلامونه ملګرو، دا ټول جوړ روغ او صحتمند به وئ. متي الله زیارمل یم، بیا راغلی یم د اکسل د یو بل ویډیو سره. په دې ویډیو کې مو تاسو په ټیکس فارمټ باندې خبرې کوو چې مطلب څنګه مو تاسو دغه لیکل چې کوم دی ټیکس چې کوم دی څنګه سټایل ورکولی شو، څنګه یو بولډولی شو، همداسې د ټیکس سره کار کولی شو، څنګه مطلب اوس تاسو ته د ویډیو په پای کې دغه ټول هر څه څرګندېږي. مطلب زه راسم دلته لیکل کوم په دغه سیل کې، صحیح ده، او لیکم چې مطلب I want to have a good computer. په دې ډول څه د لیکل ما وکړ که نه. دغه لیکل اوس ډېر زیات اوږد شول. دا څنګه کولی شو مو تاسو چې مطلب په یوه هغه کې راولو، مطلب په یوه سیل کې راولو. دا په یوه سیل کې نه شول، دا په درې سیلو کې شول. څنګه مې کولی شو په یوه سیل کې راولو؟ راځئ به همدغه جي ته، په جي کې به تاسو دغه څنګ په دغه څنګ کې دلته به ډبل کلیک کوئ او نو دا ټول به تاسو ته په یو کالم کې راشي او کالم به هم تاسو سره اوږد شي. نو مو تاسو ته مخکې ویلو چې تاسو کلیک وکړئ نو کش کولی شي، لویولی شي، همداسې نور. نو په دې ډول سره تاسو کولی شئ داسې وکړئ. راځو دې ته سټایل ورکوو. نو راځئ فونټ ته، په فونټ کې تاسو کولی شئ فونټ فیملي ورکړئ، هره فیملي چې تاسو غواړئ، لکه دا غواړئ، هره غواړئ، صحیح ده. نو دا تاسو ورکولی شئ او تاسو دلته کولی شئ چې دغه فونټ سایز چې کوم دی نو دا لوی او کم کړئ. مطلب په دې باندې کلیک کوئ، فونټ سایز به ستاسو سره غټیږي او په دې کلیک کوئ کوچنی کیږي به. او همدارنګه تاسو کولی شئ بولډ یې کړئ او ایټالیک یې کړئ، یعنې داسې لږ کوږ یې کړئ او انډرلاین یې کړئ په دې ډول سره، صحیح ده. تاسو کولی شئ د کالر ورته انتخاب کړئ چې کوم ډول کالر ته ورته غواړئ. زه غواړم په دې ډول دغه کالر ورکړم، نو دا تاسو ورکولی شئ. زه اوس دلته په دې بله سیل کې زه لیکل کوم، مطلب زه ورته لیکم چې like I have a good computer. په دې ډول سره زه د لیکل کوم که نه. دا لیکل مې وکړل. اوس څنګه کولی شم چې دغه کوم سټایل مې چې دې ته ورکړی دی دې ته یې هم ورکړم. ګره ما ډېر زیات زما سره دغه سټایل دې ته ورکړو، نو زه مجبور نه یم چې دوباره هم دغه پروسس تکرار کړم. نو زه غواړم چې دغه زه دې ته را انتقال کړم. څنګه یې کولی شم؟ په دې کلیک وکئ او راشئ په کلیپ بورډ کې په فارمټ پینټر باندې کلیک وکئ. کله چې په دې کلیک وکئ او راشئ دغه انتخاب کړه، نو ګوره هغه سټایل دې ته راغلو. اوس زه به ستا د سیل ته سټایل ورکوم. څنګه په دې کلیک وکړه، راشه سیل سټایل سته، په دې کلیک وکړه او زه راځم دې ته مطلب داسې یو سټایل ورکوم لکه دا سټایل مې ورکړو ته. څنګه کولی شم دا سټایل دې ته انهریټ کړم، دې ته یې راولم. نو په دې کلیک وکړه او راشه دلته د فارمټ پینټر باندې کلیک وکړه، راشه په دې کلیک وکړه، نو دلته هم د انتقال شو، دغه سیم سټایل دې ته هم ورکړل شو. نو دا ټیکس فارمټینګ وټول. نو تاسو کولی شئ همداسې ټیکس فارمټینګ وکړئ او که ویډیو مو خوښه شوي وي له ملګرو سره شیر کړئ. د خدای په امان ښې چارې.